یو زوړ غزل به درته ویمه. جی ارشاد. ما نه دی په سر کړی چرته کور سادر، یاو ما نه دی په سر کړی چرته کور سادر، نن مې دا په سر کړلو د مور سادر. تا ته که د خپلې بېوسۍ ویم، تا ته که د خپلې بېوسۍ ویم، په شریکه مو اغستې ما او خور سادر. ډېر ښه دی. یو یو لوپټه په کور کې مونږ لرو، یو یو دوپټه په کور کې مونږ لرو، مور دمې ورکړې زما ترور سادر. ډېر ښکلی یار. او پلار مې هم سادر په سر کوي نشي، پلار مې هم سادر په سر کوي نشي، نمشته د هغه کشر رور سادر. ډېر ښکلی یار. بیا یار. پلار مې هم سادر په سر کوي نشي، نمشته د هغه کشر رور سادر. ډېر ښه یار. او څه به درته ووایم د خپل وطن، سبه درته وایم د خپل وطن، غټانو په خور کړه د اور سادر. وا ډیر ښه دی. سبه درته وایم د خپل وطن، غټانو په خور کړه د اور سادر. او ډوډۍ وی پخ کړه گاونډیانو کا، ناو ډوډۍ وی پخ کړه گاونډیانو کا، دار کی را خور کړه پشکور سادر. ډیر ښه یار. ډیر ښه. ډوډۍ وی پخ کړه گاونډیانو کا، دار کی را خور کړه پشکور سادر. او پلاس وی شکو بوجو کې اچو، پلاس وی شکو بوجو کې اچو، نشته د غیا زمنګلور سادر. ډیر ښه یار. مننه. پلاس وی شکو بوجو کې اچو، نشته د غیا زمنګلور سادر. او لګیا خپل همزول ته صدا سیوا، لګیا خپل همزول ته صدا سیوا، مال او قاب جان براوړي تور سادر. ډیر ښه یار. ډیر زبرس. هر یو شعر انتخاب، هر یو شعر گل گل. ډیر مننه اوقاب عزیز. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. امید کوم چې تاسو به ټول ټیک ټاک کې د ژوند نه به مزه اخلي. ګرانو کتونکو، ډېر ورځې پس، یعنی کې ډېره موده پس، د سره یو ځل بیا د خپلې پاڼې نه مخامخ یم. سو وجوهاتو چې د هغې په وجه پروګرامونه لږ شاته کړي وو، بیا یو ځل ادبي دنیا ته رالو. لومبی پروګرام د دغه دمې نه پس، لومبی پروګرام مې د چا سره جوړ شوی دی، کم ځای کې جوړ شوی دی، دا به د هغوی نه په خپله اورو. نن راسه پروګرام کې یو ډېر زبردست انسان، یو ډېر ښه شاعر چې زما ته په ذاتي توګه ډېر ګران هم دی. پروګرام مشاعرې له راغلي وو، شعرګر دلته ناست و، پروګرام وشو د مشاعرې. ما ورته په پروګرام کې ویل چې پروګرام به درنه ریکارډ کوم، او هغه شعرونه به راسره پکې شریکې کوم چې د مشاعره کې ویلې. نو ټولو نه وړاندې هغوی ته خپل پروګرام کې هرکلی او په حیرالۍ وایم. نور خبرې به ورسره هم کوو، شعرونه به دې هم اورو، خو عقاب لاله پروګرام کې د هرکلی وایم. ډېره مننه نجیب صاحب، ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې دومره لرې نه راغله او دلته موږ له وخت راکړو، او موږ په دغې خپله پاڼه باندې زموږ آواز خلکو ته رسوه. ډېره مننه. ډېره مننه اوقاب لاله. ستاسو هم ډېره مننه اوقاب لاله. زه خو دې پیژنم، خو څه ملګري به داسې چې زموږ سره په دغه شیشه تاسو په پیله ځل ویني، هغه ملګرو سره خپله لنډه شان پیژنګلو وکړي. ډېره مننه. زما خو خپل اصلي نوم کفایت الله دی. جی. د پلار نوم مې عبدالله دی. جی. او تخلص مې عقاب دی، او نیازی په قبیله باندې نیازی یو. جی. په 1941 کې د افغانستان نه راغلی و، باړۍ ته باړۍ نه بیا دلته شیرګړ لنخوړ ته راغلی و. زه تقریبا 40 سال مې دلته په دې علاقه باندې وشو، پیدایش مې د دې علاقې دی. ښه. او پیشه چې زمونږ کومه ده، نو هغه خو زمونږ نیکونه چې کوم دي، هغه عالمان نه روان و. جی. او ما به خپله شپږمې درجې پورې علم کړی دی، خو د وجوهاتو د غریبۍ د وجې نه. جی. هغه بیا ما علم پرېښودو، سر ته ونه رسو. ښه. اوس ګلکاري کوم، د بنیاد نواله سره پورې په ګلکاري کې چې څه قسم. جی. شکر الحمدلله، په دې د خدای پاک نه لاک لاک شکر گزار یم. که چنه یې که پلستری که ټیل ماربل، چې ګلکاري غرونه جوړی، ونې څوک جوړی، نختر هر قسم ګلکاري هغه کو، د 50000 روپو نه ولا 50000 روپو باندې په ګلکاري کې پلری کوم. جی. ماشاءالله. او سکول خو مې نه دی ویلې. ها. او په خپل هم داسې یو پیج چلو قاپی یوټیوب باندې، او په دغه باندې خپل پاڼه زمون کښته. ډیر ډیر ښه. ډېرې تفصیلي خبرې تاسو د خپل ژوند سره وکړې، ادبي چې کوم ستاسو ژوند دی، دې ته مو کله هرکلی ویلو. ادبی زندگی دا خو ته زو یم چې ډیر واړو زمونږ مرګری تقریبا په اول دویم کې، په هغه وخت کې ما کوم په دې گاډو باندې بشورو نه، نو هغه مې ولټ کول، کله مې ناتونه ولټ کول، کله مې غانه ولټ کړه، نات مې ته جوړ کړه. او هغه شاعری چې کوم دا، هغه ما د سیمټو بوجي کې خلک د کاغذي بوجي باندې، هغه وخت کې پانه و دغه سينو، او تعلیم نو ما په الف ب ت س کې چې کوم لیکل، هغه سې لیکل مې کول. نو هغه کې مې لیکل، بیا هغه زما والد صاحب ولید، نو ما ته قرشه ما ته پښتو لیکل ولې نه زده کړې، نو ما له پښتو کتاب راوړم، مراسلات نه میو، نو ما بیا لیکل دا هغه نه زده کړو. او سکول دې زده کنه پر خودم دام درته، ما چې زه بې انتهایی ورانو ما. ښه.
بینتهای وران سکول کې داخل کړم ما په ادنا کې ما جی نو زه د سکول نه ملیټر وم جی هغه یو چټیاں نه وشه د چټیاں نه بس بیا واړه چې کله راغلم استاد سبق اورم نو لکارو نیم سبق اورو جنکو نیم اورو نو لکانو کوم چاله سبق نه اورو صرف مال سبق راته او جنکو کې وی جنې صرف سبق ورته خو هغه ډیره زیاته تکړه وځه کې جنکې ډیره زیاته قابلیت نه بالکل نو هغه ته وی د انعام لایق ای نو ما زده سه غلې شنتی وته مو په پنځم کلاس کې انعام نه مې ما وته مې انعام وی ولې مې ترشه زو ګستات نه ری وای هغه هغه وته ولې لکه څه چل دی وای دمه ته چې زم ګستات نه ری وای ما ته لکه ولې مې ته پلان کې ته وی چې د انعام لایق دی ولې انعام را وسته استاد دسه چې ته رډب قابل و دا انعام قابل خبرې بکو استاد ته تختې ودی ولا ها واقعا د سکول نه راوته بیا نه امتلی ماشا الله خبرې بکو ډېرې خوندورې خبرې روانې دي مزاخي خبرې وشولې لاله سره شیرون را سره شریکا چې زته هم هندونه والا مواغه کتون کې ته هم هندونه والی ډېر مننه تا خو ماته مخکې ویلې چې دا کم په مشاعره کې دی دقه کلام به تو ما هغه مخکې یو درې شعر چې نظر نظر سره یو ځای شي ضرورت یې ور واخلي نظر نظر سره یو ځای شي ضرورت یې ور واخلي چې د هجران دمبو کې گیر شي خطي ور واخلي د ماشوم لاس کې تلې ویني ورته هیڅ نه وای افغانې پښتو کې وته ګوګړ وای د ماشوم لاس کې ګوګړ ویني ورته هیڅ نه وای یا ماچس یا تلې کنه ماشوم لاس کې تلې ویني ورته هیڅ نه وای ورته خیره کنزلې کړي چې ستې ور واخلي د ما په ملک د بارود باران داسې وکړو زما په ملک کې د بارود او باران داسې وکړو نختر لمبي کوي قریب د غرتي اور واخلي غزل دی چې کرقبان را پسې شور واخلي کرقبان را پسې شور واخلي سپینې جامې به می دا تور واخلي نور درد سر براه ته هم جوړ شي نور درد سر براته هم جوړ شي نخه د یار کرانه مور واخلي مننه نور درد سر براته هم جوړ شي نخه د یار کرانه مور واخلي راته ویلی هم هغه بزیم راته ویلی هم هغه بزیم چې کوم پیغله لاس کې شکور واخلي ډیر خو یار مننه راته ویلی هم هغه بزیم چې کوم پیغله لاس کې شکور واخلي هغه ویل هغه ویل ور مې کوي خو شرط مې دی دا هغه ویل ور مې کوي خو شرط مې دی دا دادې زمون کلی کې کور واخلي ډیر خې هغه ویل ور مې کوي خو شرط مې دی دا دادې زمون کلی کې کور واخلي او ساده ساده خې سنگار مکوا او ساده ساده خې سنگار مکوا د سترګو گاټي به مې ور واخلي ډیر خې مننه ساده ساده خې سنگار مکوا د سترګو گاټي به مې ور واخلي او قاب چې ویني سچل به وشي لکه چې ګل ډنډر کې زور واخلي ډیر خې یار ډیر مننه او یو بل ریکارډ غزل دی د جنتو کلا دل سیم ډیر مننه کو دا غزل چې څنګه ولې دنه بس دای وسه زیا ساحل سیم ته اور ولې گو اگر اگر کټ کړم دې پټ مې د هر چا نه په کمال ساتلې دي پټ مې د هر چا نه په کمال ساتلې دي خاتون مې استادان سره سنبال ساتلې دي پانې د ګلاب د ګل مې هم ور سره خې پانې د ګلاب د ګل مې هم ور سره خې جانانه تصویران دې ما په خیال ساتلې دي او نخې استاد لاس زمونږ په کور کې د شلغاتو او نخې استاد لاس زمونږ په کور کې د شلغاتو هم هاغه سمې ګراني په دیوال ساتلې دي شیشو ګمز دواړه هم ګتمچې ور سره وا شیشو ګمز دواړه هم ګتمچې ور سره وا تړلې هاغه شان مې کورمال ساتلې دي او یو ځل مسافه کې ور سره وې مالې دلې یو ځل مسافه کې ور سره وې مالې دلې منګي مې ټول د برچم د کلال ساتلې دي ډیر خوله او قابلې ونی از خو ستا په غم کې جاړم او قابلې ونی از خو ستا په غم کې جاړم راوړی ستارې دې ما په شال ساتلې دي ډیر خوله ډیر خوله سپاس تاسو یو جهان مننه چې موږ له مو ټیم را کو خسته خسته شیرونه او غزل مر سره شریک کړي د وکتونکو د نننی ورځې پروګرام د بل ملګری تاګه پورې د نزه نجیب او کیمرامن عارف اجازه غوړو د الله فامان